Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear student. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه rules of chlorophylls in the light in photosynthesis چې په photosynthesis کې د chlorophyll موږ تاسو ته چې photosynthesis بس کې په chlorophyll کې اوس تاسو ته وایي چې د chlorophyll چې کوم دی هغه د هغې رول څه دی. نو اوس به موږ وایو چې تاسو ته موږ ووایو دا زموږ سره څه دی. دا زموږ سره مختلف قسم کې لیفز دی. په دې لیف کې چې کوم دی بیا څه زموږ سره مختلف قسم کې کلوروفیلز یا کلوروفلاست دی. کلوروفیل چې کوم دی د دې سټرکچر څه دی صحیح ده. موږ تاسو ته وایو چې په اوټر میمبرین دی، په دې کې انر میمبرین دی، په دې کې ګرینا دی صحیح ده، او په دې کې تھایلاکویډز دي. دا پوره تاسو ګرینا او د یو تاسو تھایلاکویډ او دې کې سټروما دی. سټروما دا په ډارک ریاکشن په دې کې کیږي صحیح ده، او په تھایلاکویډ کې لایټ ریاکشن کیږي. دا ځان سره یاد ساتئ که ایم سی کیوز کې راشي. نو موږ به اوس وایو چې د روز اف کلوروفیل څه دی په فوټوسنتھیسس کې. نو موږ وایو چې سن لایټ انرجي ابزرو بای کلوروفیل. تاسو ته پته ده چې کم نور چې کله په دغه لیف باندې لګي په دغه لیف کې کلوروفیل دی، کلوروفیل پیګمنټ دی، شینوالی دی. دغه سن لایټ چې کله ابزر کی صحیح ده څوک یې ابزرو کوي کلوروفیل. نو داسې اټ دین کنورټ انټو کیمیکل انرجي. نو دا څه چینج شي کیمیکل انرجي ته، او کیمیکل انرجي څه شی دی ای ټي پی دی او ان ای ډي پی ایچ دی. موږ چې په څه کې ویلو په لایټ ریاکشن کې ویلو وچ ډریو د فوټوسنتھیسس پروسس. نو بیا څه وشي دغه فوټوسنتھیسس پروسس وشي. بیا تاسو ته دا وایم په بل پوینټ کې په اونلی پوینټ کې دا وایي چې کله نور ولګي صحیح ده. دا نور دی دا سن لایټ دی چې کله دا په لیف کې کلوروفیلز دی، په دغه کلوروفیلز باندې دا لایټ ولګي. نو بیا څه وشي تاسو ته وایي چې په دې کې کیمیکل انرجي چې کوم دی اټ دین کنورټ شي کیمیکل انرجي ته. بیا څه وایي چې only about 1% of light falling in the leaf surface it is observed and the rest is reflected or transmitted. وایي تاسو ته پته ده چې صرف 1% لایټ چې کوم دی سن لایټ چې کوم دی دغه لیف یا کلوروفیل چې کوم دی هغه ابزرو کوي، او 99% چې کوم دی 99 داسې کې ریفلیکټ کوي صحیح ده. دا انور چې کله راځي دغه لیف کې کلوروفیل هغه صرف 1% چې کوم دی دا څه کوي ابزرو کوي، او 99% چې کوم دی هغه ریفلیکټ کوي. ضرورت وته نه صرف 1% چې کوم دی هغه څه کوي 1% چې کوم دی په دغه لیف باندې لګي، او دا نور چې کوم دی هغه څه کوي ریفلیکټ کوي. 1% چې کوم دی هغه څه کوي ایمیټ کوي یا ابزرو کوي، او باقي 99% چې کوم دی هغه څه کوي ریفلیکټ کوي. اوس تاسو ته وایي چې د بلو اینڈ ریډ لایټ کیری آؤٹ مور فوټوسنتھیسس. وایي تاسو ته پته ده چې په بلو چې کوم دی او ریډ لایټ چې کوم دی په دې کې ډیر زیات فوټوسنتھیسس کیږي، په دې کې ډیر زیات څه کیږي فوټوسنتھیسس کیږي صحیح ده. دغه شانتي وایي کلوروفیل ای چې کوم دی په دې کې ریډ او بلو لایټ دی. نو دا چې کوم دی ډیر زیات چې کوم دی په دې کې فوټوسنتھیسس. کلوروفیل ای از د مین فوټوسنتھیسس پیګمنټ ادر کارډ اسیسری پیګمنټ. وایي کلوروفیل ای چې کوم دی دا څه دی د فوټوسنتھیسس چې کوم دی په دې کې بلو او بلو اینڈ ریډ لایټ چې کوم دی هغه ډیر زیات څه کیږي موجود دی فوټوسنتھیسس پیګمنټ کې صحیح ده، چې ریډ اینڈ بلو چې کوم دی په ډیر زیات مقدار کې موجود دي. او د دې نه دا نور کلوروفیل بی سی ډي ای یا بیکټیریو کلوروفیل دا چې کوم دی دا صحیح د اسیسری پیګمنټ دی. دا په دونو اماؤنټس کې نه صحیح ده ان انکلوډ کلوروفیل بی یا کیروټینایډ شو. دا نور لایټس چې کوم دی دا دونه زیات مقدار کې نه، او صرف کلوروفیل ای چې کوم دی دا یو فوټوسنتھیسس پیګمنټ دی چې په دې کې بلو او ریډ لایټ چې کوم دی په ډیر زیات مقدار باندې هغه موجود دي. بیا تاسو ته وایي چې کلوروفیل ابزرو مینلی بلو اینڈ ریډ لایټ. موږ بار وایو چې د کلوروفیل چې کوم دی زیات تر ابزرو کوي بلو او ریډ لایټ چې کوم دی زیات تر داسې کوي هغه ابزرو کوي.
بیا چې some wavelength not observed by chlorophyll A or were effectively observed by the accessory pigment. خو څه داسې ویولنت دي چې هغه کلوروفیل A چې کوم دی هغه نه ابزر کې، دا چې کوم دی بیا accessory pigments دي. نو اوس موږ ووایو موږ تاسو ته چې د کلوروفیل چې کوم دی هغه څه کردار دی په فوټوسین. کلوروفیل ډېر زیات اهم کردار دی. موږ اول دا وایو چې کله وایي سن لایټ ولګي په څه باندې، په کلوروفیل باندې، نو دوی چې کوم دی یو کیمیکل انرژي ټاکن او کیمیکل انرژي ATP دی او NADPH دی. بیا په بل پوینټ کې دا وایي اوس سرسري وایي چې 1% چې کوم دی هغه لایټ چې کوم دی څه کې په دغه لیف باندې لګي 1%، د 99% چې کوم دی هغه ریفلیکټ کوي. بیا وایي چې بلو او ریډ لایټ چې کوم دی دا کلوروفیل A دی دا په الاټ اماونټ کې چې کوم دی په ډېر زیات مقدار کې هغه موجود دي. او دغه شانتي دا کلوروفیل B شو، C شو، D شو، E شو یا کیرټینایډ شو، دا په دونه مقدار کې موجود نه. کلوروفیل چې کوم دی د صرف ابزر کې برو او ریډ لایټ. دغه شانتي تاسو ته دا وایي چې څه کلوروفیل چې کوم دی هغه ویولنت چې کوم دی نه ابزر کې، نو هغه چې کوم دی اسیسری پیګمنټ دی. نه ټاپک بالکل اسانو. کلوروفیل کې موږ وایو چې کلوروفیل په کوم ځای کې هغه په لیف کې، په دغه لیف کې چې کلوروفیل په دې کې بیا تھایلاکوئډز دي، سټروما به کې، انر میمبرین به کې، اوټر میمبرین به کې. صحیح ده. نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي د رولز آف کلوروفیل یا فوټوسینتھیسس څنګه کیږي. موږ بار وایو چې لایټ ریاکشن موږ وي، ډارک ریاکشن وي. دا ټول چې کوم دی لکه پلانټ چې کوم دی خپل خوراک چې کوم دی هغه څنګه تیار، ګلوکوز چې کوم دی هغه څنګه تیار. نو اوکې تھینک، جزاک الله، والسلام.